السلام علیکم خبو سټانو څنګه یې امید لرم ښه یې یو نوی لیکچر سره حاضر یم او نوی لیکچر چې کوم ټاپک دی نو هغه مو سره دی ریلیټیو اټامک ماس لاست ټایم مونږه اټامک نمبر او ماس نمبر چې کوم دی ډیټیل سره ویلو بس ریلیټیو اټامک ماس سٹارټ کوو نو ریلیټیو اټامک ماس مونږ وایو چې دې کې ورډ ریلیټیو دی چې کوم ځای کې ریلیټیو راشي نو هغې مطلب بسوي هغه مونږ سره وي کمپیریزن چې کله مونږه د دوو ویلیو څه کوو کمپیریزن کوو صحیح شو اوس په دې دوو ویلیو کې مونږ وایو صحیح شو چې ټو کوانټیټیز دي مونږ سره یا دوه ډیفرنٹ شیزونه دي مونږ یو بل سره څه کوو کمپیر کوو نو په دې کې مونږ سره یو ویلیو سوي او مونږ سره سټینډرډ وي سټینډرډ مطلب چې به مونږ ته معلومه وي او دویم چې کوم دی مونږ سره څه شی دی unknown دی چې هغه به مونږه د دې سټینډرډ نه څه کوو معلومو لکه څنګه نو مونږ وایو کیجی یا ډزن نو اوس مونږ وایو چې دا مونږ سره سټینډرډ ویلیوز دي سپوز زه یو دکاندار ته لاړ شم او ورته زه وایم چې ماله چینی راکا صحیح شو نو هغه به څه کوي به شاپر کې چینی اچوي او په بیلنس باندې وګدي یا به ډیجیټل بیلنس وي په ډیجیټل بیلنس کې باغه سور کوي 1 kg به ورکوي صحیح شو نو 1 kg څه دی هغه سټینډرډ ویلیو د ما سره چې هغه به د چینی د 1 kg سره څه کوي دا به کمپیر کوي یا که ډیجیټل نه وي نو هغه څه کوي 1 kg چې کوم کاڼې وي هغه رالی هغه تللی یو سایډ تک دی او بل سایډ ته به ما سره څه دی چې کوم چینی هغه اخیستی وي نو مطلب دا چې دا چینی چې کوم انون دي ته معلوم نه دي چې دا څونه دي ما سره نو هغه د څه نه معلوم وي هغه د 1 kg سټون نه معلوم کی نو چې کوم دا 1 kg سټون دی دا خو سټینډرډ دی او چې کوم چینی دی نو دا موږ معلوم شو نو چې کوم موږ معلوم شي نو دغه ماس ته موږ وایو دي ته موږ وایو ریلیټیو اټامک ماس خو دلته موږ سره اټامک ماس دی نو موږ وایو چې کله موږ یو اټم ماس د بل اټم سره کمپیر کو او موږ سره هغه ماس معلوم شي نو هغه ماس ته موږ وایو هغه ته موږ ریلیټیو اټامک mass وایو نو relative atomic mass موږ څنګه ډیفاین کوو نو موږ وایو چې relative atomic mass of an element is the mass of an atom relate to the 1/12 mass of carbon 12 atom نو ودلته موږ ویلا چې یو نون ویلیو دا یو unknown دا نو اوس په atomic mass relative relation کې چې کله موږ standard value الو نو هغه standard value چې کوم دا امو سره صدا هغه carbon 12 1/12 پارت دی صحیح شو یعنی 1/12 ماس دا 1/12 ماس موږ څه برابر دی دا موږ برابر دی دا 1 a.m.u دغه سي نور همغسي خو دا غي ریلیشن چې کوم دی هغه کې څه ډیفیکلټیز راتلل نو دا غي په بیس باندې چې کوم دی بیا سکل هغه ریجیکټل چې هغه موږ سره اکسیجن او هایدروجن او دغه سي نایټروجن موږ سره وو صحیح شو نو هغه مغسي خو هغه ویلیوز کې ډیفیکلټیز راتلل نو دا غي په بیس چلو کو چې کله کاربن 12 واغستو نو هغه کې سیمیلریټیز یا چې کوم دی دونه ډیفیکلټیز نه راتلل نو بیس چلو کو دوی دا چې کوم دی ایز سټانډرډ واغستو صحیح شو نو اوس موږ څنګه وایو چې کلم د یو اټامیک unknown اټامیک ماس د 1 a.m.u سره یا د 1/12 ماس اف کاربن 12 سره سکو ریلیټ کو نو هغه ته موږ وایو ریلیټیو اټامیک ماس او ریلیټیو اټامیک ماس یونټ ته نو موږ سره څه دی هغه موږ سره a.m.u دی صحیح شو او 1 a.m.u موږ وایو چې دا موږ برابر دی 1 a.m.u دا موږ برابر دی د څه شي 1/12 mass of carbon 12 atom دا موږ سره د دې برابر دی وس دغه موږ سره راځي صحیح شو دې باندې یو کوېشن دام راځي چې دا موږ سره ریلیټیو اټامیک ماس شو پورا خو په دې کې موږ سره اکثر کوېشن راځي چې موږ سره معلوم کا چې 1 a.m.u دا څه برابر دی د 1.65 10 power minus 24 gram یا چې کوم دا برابر دی د څه شي د 1.65 10 power minus 27 کیلوګرام صحیح شو نو دا چې کوم موږ سره څه کول دي دا موږ سره معلومول دي نو چې دا موږ معلومو نو موږ وایو چې څه شي
دا سپوز موږ سره شو equation 1 وس موږ ته already پته ده دا مول نه چې 1 mole of carbon 12 دا موږ سره برابر دی د څه شي د 12 gram او په دې کې موږ سره according to Avogadro number سونه نمبر اف پارټیکل دی 6.023 10 power 23 carbon atoms صحیح شو دې کې وځو کما carbon atoms صحیح شو نو زه اوس د لیکل شمه چې د 6.023 10 power 23 carbon atoms mass چې کوم دی د ماس څه دی اما سره 12 ګرام دی صحیح شو نو د یو اټم ماس به څه شي वन एटम mass of carbon 12 नो अब जा देना मालूम कम संख्या में मालूम कम नो both side divide by 6.023 10 power 23 बाने वेजे कम दे डिवाइड कम नो दाव मासरे राशि 6.023 10 power 23 divide by 6.023 10 power 23 equal to 12 by 6.023 10 power 23 नो दा बरा लड़शी दा मासरा कार्बन एटम राशि नो 1 कार्बन एटम मास equal to दा चीज पर डिवाइड कमा नो मासरे बराशी 1.99 और 10 पावर दा जे बरा लड़शी नो माइनस 23 ग्राम बशी नो दा मासा शो नमा सरा इक्वेशन नंबर 2 शो वस इक्वेशन नंबर 2 दा ज पुट कोमा चरता प इक्वेशन नंबर 1 के नो प इक्वेशन नंबर 1 की दा ज पुट कमा नो मा सरा बाद दा a.m.u मास से कंदे राशि जी 1 a.m.u की 16 ग्राम थी नो 1 a.m.u इक्वल टू 1 by 12 multiply 1.99 10 power minus 23 gram सही शो वस दा 1.99 ची पर 12 बाने जर डिवाइड कमा नो दा मासरे राशि ची 1 a.m.u equal to 0 का कैलकुलेटर बाने ची ओके नो मासा राशि 0.165 10 power minus 23 ग्राम सही शो वस दाज सकोमा چې کلم ز साइंटिफिक रूल या पावर की वैल्यू लिखमा नो दागे रूल मा से दादी चीज बदे दे कि मेंटी सा द 1 और द 9 पमांस के साथ हम सही शो मतलब द 9 ने सिवा के देने शम डबल फिगर ते कम से शमड़ा वाले नो जब सको मा द पॉइंट से कम दे दिल तबा रवाड़ो मान ज्यादा दे की तरह वाड़ो राइट साइड था नो 1 mu बमा से राशि बराबर 1.65 10 पावर माइनस 23 रे और चिकल पॉइंट मु वायु ची राइट साइड ते जी नु पावर से की यो माइनस की नु -1 दलतर आले और -23 ऑलरेडी दे नु -1 और -23 सही शो नु दी -1 -23 ने सराजी मा सरा -24 ग्राम राजी नु मा सरा दाची कम दे सशो दा मा सरा पुरुषो चे 1 mu द सोना मास सोना ग्राम मास बराबर दे द 1.65 10 पावर माइनस 24 ग्राम और द्वेम ची कम दे मुंग वायु ची द्वेम मुंग सरा सी छेदे द्वेम मुंग सरा 1.65 10 पावर माइनस 27 ग्राम दे नो दा बद संग मालूम होमा नो दे सर बद दा कन्वर्जन कोमा हाँ नो चीज दा सकोमा सिंपली कन्वर्ट कोमा किलोग्राम था नो जब वे मा चे मल्टीप्लाई
and divide right side by 10 power 3. Now 10 power 3 ce zawali kam no zapowiem ce 1 a.m.u equal to 1.65 10 power minus 23 gram multiply 10 power 3 and divide by 10 power 3. अब मात्र पता था कि 10 power 3 दसा बराबर दे द किलो बराबर दे म्हणजे द किलो बराबर दे नो zapowiem ce 1 a.m.u equal to 1.65 10 power minus 23 द 10 power ची बरा लाडशी नो सबशी 10 power minus 3 बशी सही शो द 24 दे हाँ नुदा मसरा minus 23 शो अद्दी 10 power 3 बजे सोली कम किलो ओली कम और ग्राम मसरा पखपल जरालो नो 1 a.m.u equal to 1.65 10 power minus 23 4 and minus 3 देना बराशी मासरा minus 27 किलोग्राम नु मासरा चे कम दे मालूम शो चे द यो a.m.u मास पर ग्राम की सदे आओ द 1 a.m.u मास चे कम दे मासरा पर किलोग्राम की सदे नु पा ग्राम की 1.65 10 power minus 24 ग्राम दे आओ पर किलोग्राम की मासरा 1.65 10 power minus 27 ग्राम दे सही शो नु दा मसरा द यो a.m.u masralo ya ci kam ne mun sara da topic to so na mun sara relative atomic mass